Bismillahir Rahmanir Rahim Assalamu Alaikum Program Mashriq Leads Razim Ziaullah Granu Katnul ko da baldiyato election taqriban pa August ke da ghir kam time waga khatam shwe de aw che kam da zamunga set up waga khatam sho da kam district membrano da ghi muda khatam shwa da ghi da para che dobara kam election ki ki da ghi da election commission rules mutabik taqriban pa dro mashu ke hukumat pabandwi che da election dobara shi khataro sapuri da election che kam da ghi ne de shwe aur arawan taqriban to dro mashu ke hum mungta nakhari che da ghi da para se mansoob bandi shwe da ghi da para ya sa tayari shwe de district member بارانو تیارې هم ډیر زیات کړي دی هغه هم په دې پته باندې چې کله بعد هغه الیکشن کېږي د دین علاوه چې کوم پخوانی ډیستریکټ ممبران دي زې په احتجاجونه هم کوي چې هغه کوم بلدیاتو الیکشن دی هغه تر اوسه پورې ولی اون شو او څه داسې وجوهات دي چې حکومت مجبور دی چې دغه الیکشن نشي کېدی یا څه داسې وجوهات دي چې حکومت نه کول غواړي په دې باندې به خبرې اترې کوو چې دغه کوم بلدیاتو الیکشن دی دا ولې ځنډول شوی دی او نوی الیکشن به کله پورې کېږي د دین علاوه کومو ګورو حکومت تجویز هم پېښ کړی دی چې بلدیاتو الیکشن په دوو مرحلو کې اوکړی شي په لومړی مرحله کې ویلج کونسل او نیبرهود چکم الیکشن دی هغه شي او په دویم مرحله کې تحصیل کونسل چکم الیکشن دی هغه اوکړی شي دیزل چکم دی کم د بلدیاتو الیکشن وکي کی داغه سیټ اپ هم چکم دی هغه مختلف ته د تیر الیکشن نه تیر زل چکم شي او هغه سیټ اپ چکم دی مکمل دوی چینج کړي دي او صرف ویلج کونسل نه برهټ دی او دې سره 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 وا تحصیل کونسل چکم اسمبلی دی هغه به جوړول شي او په دغه باندې به تحصیل ناظمان وي دغه مختلف ضلعو کې چکم دی نو دا سیټ اپ چکم دی هغه دلته کې دا وخت موجود دی په دې باندې به الیکشن کیږي حکومت ګورو تر اوسه پورې په دغه باندې کار ولې نه شوی را روان چکم زمونږه گورنمنٹ راضی د بلدیاتو هغه په کل راضی او کم دغه سیټ اپ جوړیږي کم حکومت چې دغه داوی کوي چې مونږه کم پاور دغه گراس روټ لیول ته بوزو او دغه د عوامو مسلې چې کم دی هم په گراس روټ لیول باندې به حل کیږي او چې کم زمونږه منتخب ایم پی ایس ایم این ایس دي هغه په دغه اسمبلی کې چې کم دی صرف لیجسلیشن کې دي د پاره چې کم دی نو دغه قانون سازی کولی شي او دغه نور چې کم ترقیاتي کارونه دي هغه به لوکل گورنمنٹ چې کم دی هغه کوي نو دغه چې کم پاور دی گراس روټ لیول ته تلل دي هغه تر اوسه پورې ولی اون شو دومره ټایم تیر شو او نور به څومره ټایم لګي چې دغه الیکشن وشي دغه د پخوانی ډیسټریکټ ممبران هم چې کوم دی تیاریان هم کړی وي په انتظار باندې دي زه په ځای باندې احتجاجونه هم کوي چې تر اوسه پورې دغه الیکشن ولې ونه شو په دې باندې مانن خبرې اترې کوو او دوه چې کومې مرحلې دي کم تجویز حکومت پیش کړی چې دغه په دوه مرحلو کې به دغه الیکشن کیږي په دې به خبرې اترې کوو چې دغه دوه مرحلې چې کوم الیکشن دی دا به څومره مؤثر وي په دې کې چې حکومت چې کوم دی نو څه مشکلات مخې ته راتلی شي او بیا په دې باندې به څومره خرچ راځي که په دوه مرحلو کې دغه الیکشن کیږي او دغه شان که مونږ وګورو د دې لپاره چې کوم پولنګ سټیشنې وي کوم دې انتظامات وي هغه به هم بیا بیل بیل کیږي نو په دې باندې به یقینا چې خرچه هم سیوا راځي او که یو ځای کیږي نو په حکومت ته چې کوم دی دا وخت څه مشکلات دي په دې باندې به خبرې اترې کوو د پروګرام په دویمه برخه کې به خبرې کوو د قبایلی جرګه سیستم حواله سره کوم چې قبایلی جرګه سیستم د هغه ته د قانوني تحفظ ورکولو فیصله شوې ده او دغه شان په دې کې چې کوم سالیسی کمیټه د هغه به جوړول شي په هر سب ډیویژن کې د دین علاوه کوم ګورو دغه سالیسی کونسل کې به 50 ممبران وي په هغه کې به تقریبا لس چې کوم دی نو ډیسټریکټ ایڈمنسټریشن نه شاملې بیا به دغه شان دغه علاقو چې کوم مشران یې هغه به هم شامل وي او په دې باندې به دغه د قبایلی چې کوم مسلې دي هغه به راځي په دې کې به حل کولی شي په دوو میاشتو کې به دغه پابند دغه کمیټي چې دغه د قبایلو مسلې چې کوم دی د عوامو هغه په دغه سیزونو کې دغه کمیټه کې حل کی دغه شان ګورو په دې کې چې کوم ممبران دي هغه هم څه د ډیسټریکټ ایڈمنسټریشن نه څه دغه قبایلی مشران دي په دې باندې خبرې اترې کوو چې قبایلی جرګه سیستم سو او نوې چې کوم سالیسی کمیټي جوړیږي په دې کې به څه فرق وي د ته چې قانوني شکل ورکړل کیږي نو دا به څومره مؤثر وي او دغه د قبایلو چې کوم کنفلیکټ ته د قبایلی جرګه او بیا سالیسی کمیټې ترمنځ څه کنفلیکټ دلته کې مخې ته راتلی شي په دې باندې خبرې اترې کوو د پروګرام په درېمه برخه کې به موږ ډیسکس کوو تعلیم حواله سره منصوبې پاړه چې دغه حکومت چې کوم دی نو فیصله کړې ده چې کوم سیکنډ شفت دی د پرایمري نواله تر میډل پورې د دغه سرکاري سکولونو کې هغه د پرایویټ شوبې ته چې کوم دی ورکولو فیصله کړې ده دغه شان په دغه کې چې کوم ماشومان سبق وي د پرایمري لیول نواله تر میډل پورې پای کې چې کوم ماشومان وي دغه خرچې به حکومت برداشت کوي دغه شان د دې ټینډر به جاري کولی شي او چې څوک دغه ټینډر اخلي هغه به چې کوم دی نو دغه ماشومان ته بیا سبق خای او حکومت په دغه خرچه چې کوم دی نو پیټ کوي د دین علاوه کوم ګورو و اکرا واوچر سکیم هم چې کوم دی هغه شروع شوی دی پای کې هم د کم چې سټریټ چلډرن دی پای په دې کې سبق وای
تقریبا اتلس میاشت یو شوی چې هغې ته هم دغه سکولونو ته کوم چې کې چې د اکرا واچر سکیم لاندې ماشومان سبق و هغې ته هم ادایګي نه شوې د دې د ادایګۍ باسه سیستم یې کوم چې زمونږ پرایمري لیول باندې ماشومان دا وختي د هغې مسئلې نه حل کیږي بیا د پرایمري نه والا مډل لیول پورې راځي او دغه منصوبه دویمه شروع کوي په دې کې به څه فرق وي او دې دپاره څومره چې کوم دی نو منصوبه بندي شوې ده په دې باندې به خبرې اترې کوو ړومبی ایشوز ته راځو د بلدیاتو الیکشن حوالې سره بلدیاتو الیکشن حوالې سره خبره کوو چې کوم دغه تجویز وړاندې کړی دی چې کوم د بلدیاتو الیکشن کېږي هغه په دوه مرحلو کې به کېږي پای کې ړومبی کې چې کوم دی نو ویلج کونسل او نیبرهوډ وي په دویم کې به چې کوم دی نو هغه مونږ سره وي د تحصیل کونسل په حواله سره به الیکشن کولی شي په دې ایشوز باندې مونږه خبره کوو مونږ سره په سټوډیو کې موجود دی زموږ ګیس مبشر منظور اډوکیټ سابقه چې کوم دی نو ډسټرکټ ممبر هم دی هغې نه به پوښتنې اترې کوو چې هغې په دې اړه باندې څه وایي مبشر منظور اډوکیټ صاحب آپ کو پروګرام میں خوش آمدید کہتے ہیں بہت شکریہ مبشر صاحب آپ یہ بتائیے آپ کس طرح دیکھتے ہیں یہ جو بلدیاتی الیکشن ہے اتنا ڈیلے ہوا ہے کیا وجوہات ہے جو حکومت کو اس وقت جو ہے پیش آئی ہے یا کیا وجہ ہے جو وہ اس الیکشن کو بروقت نہیں ہونے دیتے سب سے پہلے تو میں مشرق لیڈز کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس پروگرام میں مدعو کیا اصل میں بیسک بات سمجھنے کی یہ ہے کہ جب فاٹا مرج ہوا کے پی کے اندر تو ان ڈسٹرکٹ کے اندر جو لوکل گورنمنٹ کا الیکشن بھی کرانا ایک بہت مین ٹاسک ہے جی اور پھر اس کے بعد جو ہے امینڈمنٹ آئی لوکل گورنمنٹ 2019 امینڈمنٹ آ گئی جس کے بعد جو ہے کچھ تھوڑی سی سلائٹ چینجز کی گئیں قانون کے اندر اور جو ایک ڈسٹرکٹ ٹیئر ہے اس کو ایبولش کیا گیا اور الیکشن تحصیل لوکل گورنمنٹ اور نیچے ویلیج نیبرہڈ کونسل پہ کرانے کے لیے جو ہے نا قانون سازی کی گئی جی لہٰذا جو ہمارے مرج ڈسٹرکٹس ہیں جو اب کے پی کے کا حصہ ہیں ان کے اندر بھی جو ہے ڈیلیمیٹیشن کا جو پروسیس ہے اس کو جو ہے پورا کرنا وہ بھی ایک بہت اہم اقدام ہے صحیح جس کی وجہ سے جو ہے یہ الیکشن ڈیلے ہوا چونکہ جو الیکشن لاز ہیں وہ تو اس میں بڑے کلیئر ہیں کہ جی 120 کی دن کے اندر اندر جو ہے آپ نے الیکشن کنڈکٹ کرنا ہے الیکشن کمیشن نے سبجیکٹ ٹو نوٹیفیکیشن بائی دی پروونشل گورنمنٹ لیکن کیونکہ جو ہمارے لیے جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ اس وقت جو ہے جو فاٹا کی جو مرج ڈسٹرکٹس ہے ان کی ڈیلیمیٹیشن ہے پھر کچھ وہاں پر ایسی موسمی صورتحال تھی جو ایک بڑی پریکٹیکل قسم کی جو ہے اپروچ یہ ہے کہ ان موسم میں وہاں پر الیکشن بھی کنڈکٹ نہیں کیا جا سکتا لہٰذا جو ہے تھوڑا سا جو ہے نا اس کی وجہ سے ڈیلے آیا لیکن پروونشل گورنمنٹ ایک چیز پر بڑا کلیئر ہے کہ بھئی ہم نے لوکل گورنمنٹ کا الیکشن کروانا ہے اور جو اختیارات ہے وہ نچلی سطح تک دینے ہیں اگر آپ ماضی میں دیکھیں تو جو 2013 کا جو قانون تھا وہ باقی صوبوں کی نسبت کے پی کے کا سب سے بہترین قانون تھا اور اسی تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے جو 2019 کا امینڈمنٹ ایکٹ آیا اور الحمدللہ اس امینڈمنٹ ایکٹ میں بھی جو ہے نا پروونشل گورنمنٹ نے نچلی سطح کے اوپر جو ہے نا الیکشن کروانے کے لیے جو ہے نا ایک ٹھوس اقدام اٹھایا ہے بڑی بہترین لیجسلیشن بھی پیش کی اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ جو ڈیلیمیٹیشن کا اور الیکٹورل رولز کا جو ایشو ہے یہ انشاءاللہ حل ہو جائے تو الیکشن جو ہے نا جلد از جلد مبشر صاحب لیکن اس نئے سیٹ اپ کے ساتھ تو ہے جو اختیارات ہیں وہ کم ہو گئے لوکل گورنمنٹ کے یہ کس طرح جو ہے اس کو پاور دیں گے ہم جو گراس روٹ لیول پہ ہے جو اپنی پاور کو منتقل کریں گے دیکھیں جی قانون کے ساتھ جو ہے نا جو رول آف بزنس ہوتے ہیں وہ بڑا معنی رکھتے ہیں میرے یہ خیال سے اگر آپ نئے قانون کا مطالعہ کریں جی تو اس میں جو اختیارات ہیں تحصیل لوکل گورنمنٹ کو تجویز کر دیے گئے ہیں اور ساتھ ساتھ جو ہے جو نیچے جو سٹی میں ہے وہاں پر سٹی لوکل گورنمنٹ بنائی جائیں گی جی میئر کے پاس اس کو ڈیوالو ڈپارٹمنٹس بھی دیے گئے ہیں 13 ڈپارٹمنٹس دیے گئے ہیں جس کے اوپر جو ہے نا وہ سبجیکٹ ٹو پروونشل گورنمنٹ ہے کہ وہ کسی کو ڈپارٹمنٹ کو جو ہے نا زیادہ کرنا چاہے تو وہ کر سکتے ہیں
साथ साथ जो है तहसील लेवल पर भी नीचे जो सॉरी नेबरहुड लेवल और वीसी लेवल पर है विलेज काउंसिल लेवल पर भी मज़ीद इख्तियारात फाइनेंशियल ऑटोनॉमी जिसे कहते हैं वो दे दी गई है क्योंकि जो कॉन्स्टिट्यूशन है हमारा आइन दस्तूर पाकिस्तान वो उसका जो आर्टिकल 140A है वो तो बहुत क्लियर कहता है कि जी फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटिव और पॉलिटिकल डेवोल्यूशन होनी चाहिए। साथ साथ जो है इसमें जो है ना हमारी जो अदालत आलिया है उन्होंने भी बड़े जगहों पर ये प्रोनाउंस भी किया कि जो मुबशर साहब ये बताइए कि अभी जो नया सेटअप है इसके मुताबिक आप क्या देखते हैं पावर ज़्यादा हुआ है निचली सतह पे कि कम हुआ है। मैं बतौर शहरी और एक जो है लोकल गवर्नमेंट का हिस्सा रह चुका हूँ क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि कुछ चीज़ों पर अभाम है जिसके ऊपर मैं ये समझता हूँ डिबेट होनी चाहिए जी। थोड़ी सी जो है मैं आपकी नॉलेज के लिए ये भी कह दूँ कि जो नया अमेंडमेंट एक्ट है 2019 ये हाई कोर्ट पेशावर हाई कोर्ट में भी चैलेंज हुआ है जी। मतलब कुछ हमारी अपोजिशन की पार्टीज़ हैं उन्होंने इस पर कुछ एतराज़ात उठाए हुए हैं क्योंकि इसमें जो डिस्ट्रिक्ट टीयर जो है वो एबॉलिश किया गया है जिसके ऊपर कुछ एतराज़ात है लेकिन क्योंकि मैटर इस वक्त सब्जुडिस है हमारी अदालतों में हाई कोर्ट के पास है तो लिहाजा इसके ऊपर जो मैं नहीं समझता कि कोई कमेंट इस वक्त दिया जा सकता है। सही मुबशर साहब ये बताइए अभी जो हुकूमत ने तजवीज़ दी है कि जो इलेक्शन है बल्दियात का वो दो मरहले में होंगे पहले मरहले में विलेज कौंसल और नेबरहुड और दूसरे मरहले में तहसील कौंसल के होंगे आप क्या समझते हैं इससे क्या फ़ायदा होगा क्या नुकसान होगा जो इस पर तो खर्चा भी ज़्यादा आएगा हुकूमत पर बोझ नहीं पड़ेगा। आपकी इस बात से मैं इतफ़ाक़ करता हूँ कि बिल्कुल अगर आप दो मरहले में इलेक्शन करें तो उसमें बिल्कुल ख़र्चा तो ज़्यादा आएगा जी लेकिन इसमें कोई कबाहत भी नहीं है कि दो मरहले में इलेक्शन किया जाए क्योंकि अगर आप ये जो नए सिस्टम की जो खूबसूरती देखें तो इसमें जो मेयर है जो जो लीडर ऑफ द काउंसिल होगी चाहे तहसील काउंसिल हो या सिटी लोकल गवर्नमेंट हो वो जो है आवाम के पॉपुलर वोट से आएगा जी। तो मेरा ख्याल ये है कि जो है उसमें अगर दो मरहले में इलेक्शन किए जाएं तो कोई ऐसा सच का बात भी नहीं है। फ़ायदा क्या होगा दो मरहले में होने दो मरहले में जो है क्योंकि जो इलेक्शन है जो मेरी नज़र में जो मुझे समझ आता है कि जो मेयर का जो इलेक्शन है क्योंकि वो पार्टी बेस के ऊपर इलेक्शन है उसमें पार्टी सिंबल अलॉट किए जाएंगे लेकिन अगर आप VC NC लेवल पर जो इलेक्शंस देखें तो वो जो है नॉन पार्टी बेस पर हैं लिहाजा ठीक है ये एक राय भी हो सकती है ये मेरी एक एक किस्म की मेरी अपनी एक ज़ाती ओपिनियन है कि जो मेयर का इलेक्शन है क्योंकि जो नए लॉ के मुताबिक जो उनको जो इख्तियारात दिए गए हैं मेयर को जी उसके लिए ज़रूरी है कि एक फेयर इलेक्शन होना चाहिए मेयर का जो पार्टी बेस पे इलेक्शन होगा और जब VC और NC लेवल पर ये इकट्ठा इलेक्शन हो तो उसके लिए मेरा नहीं ख्याल मैं खुद ये समझता हूँ कि जो है ना हम इतनी ऐसा एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि बहुत फेयर इलेक्शन मेयर की सीट पर हो। मुबशर साहब ये बताइए अगर हम देखें जो लोकल गवर्नमेंट का असल मकसद है वो यही है कि हमारी जो पावर है वो ग्रास रूट लेवल तक चली जाए लेकिन अगर हम देखें विलेज कौंसल नेबल कौंसल तक तो ठीक है लेकिन तहसील कौंसल पे अगर इलेक्शन हो रहे हैं वो पार्टी बेस पे हो रहे हैं और इतना इलाका है जितना एक MNA के पास होता है शायद इससे ज़्यादा भी आम आदमी तो ये अफोर्ड नहीं कर सकता। पिछली अगर हम देखें जो हमारी डिस्ट्रिक्ट्स होती है इसके जो ज़िला नाजिम होता था वो इन्हीं विलेज कौंसिल से जीत के आया होता था और वोट लेके वो नाजिम होता था अभी तो बहुत मुश्किल है आम आदमी के लिए। मैं आप समझता हूँ कि जो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन है वो जो है बेसिकली ना सिर्फ मेयर के हद तक जो है कंडक्ट होंगे बल्कि जो VC और NC के जो चेयरमैन आएंगे जी वो जो है ना ऑटोमेटिकली जो है ना उस मुतलका जो तहसील लोकल गवर्नमेंट है या सिटी लोकल गवर्नमेंट है उसके मेंबरान भी होंगे।
बिल्कुल। खैर, इसका जो मकसद ये था कि पॉपुलर वोट्स, अगर आप दुनिया में देखें, एग्जांपल्स देखें, आप लंदन देखें, आप जो है न्यूयॉर्क देखें, आप और जो है ऐसे वेल डेवलप्ड कंट्रीज़ देखें जी, तो वहाँ पर भी जो हो मेयर इलेक्शन है वो डायरेक्ट वोट के थ्रू आता है, जो कि एक बहुत पावरफुल मेयर होता है जी। उसको फंड्स भी दिए जाते हैं और वो नीचे जो डिवॉल्व डिपार्टमेंट्स हैं उसके हद तक अपना जो है इख्तियार भी इस्तेमाल करता है, चाहे वो उनकी फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन हो, चाहे उनकी जो है जनरल एडमिनिस्ट्रेशन हो, वो उस हद तक जो है अपना इख्तियार इस्तेमाल करता है। तो मेरे ख्याल में ये एक अच्छी काविश है कि जो लोकल गवर्नमेंट है इसको मज़ीद मज़बूत बनाया जा रहा है। और मैं ये समझता हूँ कि अगर आप जो लोकल गवर्नमेंट है, जो मकामी हुकूमत है, ये डेमोक्रेसी की बेसिक स्पिरिट है। सही। और इसमें कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। दो के थोड़ा सा ये प्रोसेस लेट हो गया है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि जो आने वाला जो इंशाल्लाह इलेक्शन होगा वो एक नुमाया किस्म की तब्दीली लेकर आएगा और नीचे लोगों को जो है ना इख्तियारात जो है ना इंशाल्लाह ताला उनकी दहलीज पर उनके मसाइल हल होंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो नया कानून है ये एक नुमाया किस्म की तब्दील लाएगा। लेकिन इलेक्शन में अगर हम देखें, ये जो डिले हो रहा है, 120 दिन का टाइम होता है हुकूमत के पास के वो दोबारा इलेक्शन कराएं, लेकिन अभी तक नहीं हुए और आइंदा भी चंद महीनों में हम ही नहीं देख रहा होता है कि ये इलेक्शन हो जाए। लेकिन अगर हम देखें, आपने जिस तरह कबायली ज़िलों की बात की, इस तरह अगर हिली एरियाज़ की बात की, मौसम की बात की, तो हम जिस तरह अब ये मरहलावार कर रहे हैं दूसरी इलाकों में, अगर हम वहाँ पर अगर मैदानी इलाकों में देखें, ये वहाँ पर मौसम ठीक होता है, यहाँ पर हम इलेक्शन करें, बाकी जहाँ पे मौसम ठीक नहीं होता वहाँ पे मौसम ठीक होने के बाद भी हम ये इलेक्शन करा सकते थे। ये बात जो है इस तरह है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट ऑलरेडी इसके प्रोसेस में लगी हुई है। अभी हमारे जो नए मुशीर आए हैं, मामून खसूसी कामरान मंगर साहब, वो बड़े डिटर्मेंट हैं क्योंकि वो ख़ुद एक इस प्रोसेस का हिस्सा रहे हुए हैं जी। और जो है अभी रिसेंटली कुछ जो अपडेट्स के मुताबिक जो है प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन है उसको कराने के लिए फुल फ्लेज ऑलमोस्ट अपनी तैयारी कर रही है और मुझे उम्मीद है कि ये जो इलेक्शन है बहुत जल्द जो है ना कंडक्ट हो जाएंगे। आप क्या समझते हैं कि अभी तक जो आपका ताल्लुक भी पीटीआई से है, डिस्ट्रिक्ट मेंबर भी रहे हैं, आप क्या समझते हैं कि आने वाले दिनों में ये कितना मौसर होगा? और हम देखें डिस्ट्रिक्ट जो टियर है वो भी एबॉलिश हुआ है, सत्ता जो इस पे जो है ऑब्जेक्शन भी सामने आ रही है। अगर हम देखें तो डिस्ट्रिक्ट मेंबर एहतजाज भी कर रहे हैं कि जल्द से जल्द ये इलेक्शन दोबारा हो जाए। क्या वजह है जो इलेक्शन नहीं हो रहे दोबारा? अगर हम देखें फंड्स भी हमारे पास जो है रह गए हैं, डिस्ट्रिक्ट जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो अपनी फंड्स को इस्तेमाल कर रहे हैं। पिशावर में अगर हम देखें तो लोकल गवर्नमेंट की जो फंड्स है वो भी अभी तक इस्तेमाल नहीं हुए पूरी तरह। क्या क्या खामियां हैं जिससे हमें जो है वो पूरी करनी है? हुकूमत किस तरफ पे जो है तवज्जो दे रही है? अगर हम देखें दोबारा तो वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट भी ख़त्म हुआ है, तहसील दोबारा शुरू किया है, इख्तियारात भी कम हुए हैं। आप क्या समझते हैं कब होगा ये चीज़ें सब क्लियर, कब होगी? 2002 की तरफ अगर हम पिछली तरफ जाए तो वहाँ पर जो लोकल गवर्नमेंट था वो ज़्यादा पावरफुल था, अभी तक जो है इख्तियारात भी कम हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। मैं ये समझता हूँ कि अगर हम जो नया अमेंडमेंट का जो 2019 का कानून है बिल्कुल उसके ऊपर जो है ना कुछ अपोजिशन जमातों ने ये इतराज़ किया कि जी आपने जो पावर्स हैं वो श्रिंक कर दी हैं जी। पहले आपने अगर आप 2002 का मवाजना करें और फिर आप जो है ना 2013 का मवाजना करें तो जो है ये पावर्स श्रिंक कर दी गई हैं, ना सिर्फ श्रिंक कर दी गई है बल्कि एक डिस्ट्रिक्ट टियर को जो है बिल्कुल एबॉलिश कर दिया गया है जी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि डिस्ट्रिक्ट टियर के ऊपर कुछ ऐसे इश्यूज हैं जिसके ऊपर ऑलरेडी जो ये कानून है वो अदालत में चैलेंज किया हुआ है, तो उसके लिए जो ना हम अदालत आलिया के हजूरी जो है देखेंगे कि वो इसके ऊपर क्या जो है डिसाइड करते हैं। जहाँ तक ताल्लुक है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट की विल का कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने ये इख्तियारात कम कर दिए जी, तो अगर आप देखें तो ये जो वीसी और नेबरहुड काउंसिल का जो
बेसिक जो स्ट्रक्चर है ये तो 2013 में इंट्रोड्यूस कराया प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने, सही, और ये इतना मुफीद साबित हुआ कि उसके रिजल्ट हमें आने वाले। मुबशर साहब, आपकी बात को हम कंटिन्यू करेंगे। दावा मुँह सरा जमुन चिकम मुआवनी खसूसिय दबल दिया तो कामरान बंगर से भागा मौजूद है अगी सरा नोरी खबर को। कामरान बंगर से तवस्ता प्रोग्राम के हर गले वायु मनन अजीउल्ला खान। कामरान साहब, दारा तो है चिकम दागा तजवीज़ हुकूमत पेश कर रहे थे दागा इलेक्शन बाप दो मरहलों की गई, अवल बा विलेज कौंसिल की गई, ब्याह वादे नापस चिकम दे तहसील कौंसिल बांधे इलेक्शन की गई, दाप कम बुनियाद बांधे शवे दे बस सुम रफायदा हुई सुम मौसर हुई दुमरा दागा इलेक्शन। टूलो अवल खो मुबशिर मंजूर साहब का सलाम और एहतराम टूलो और को तजमा तरफ में सलाम। बेसिकली दे बांधे कल चिकम जमूंगा तीर लोकल गवर्नमेंट सिस्टम हो दागे पूरा सलोर का तफसी जायजा वाखल चिकम एक्सपर्ट आगे फ्लैग अवल नए खबर खुदा यो घट इलेक्शन माने डायरेक्ट इलेक्शन आगे तो पारा चिकम दे संग वर्ल्ड वाइड की गई यूरोप के हम दगा शांति ने यूके के अमरीका के पूरी आगे के डायरेक्ट इलेक्शन कॉन्स्टिट्युएंसी पागे की मैनिपुलेशन मुश्किल है पागे के पब्लिक पॉपुलैरिटी यो को सजेशन पके रहा गले बलदाव जी चूंकि ग्रास रूट यूनिट चिकम दे अगर डेर गया थोड़ी के क्रेश बोलो लगा वीसी और एनसी बिया थ्री टीयर चिकम दे लगा पखवाब हम कता सुकत दी नो पखवाब दासी वचे यो भी यूनियन कौंसल हो और बल बचे कम दे डिस्ट्रिक्ट या तहसील कौंसल हो ना यूनियन कौंसल यो मेंबर बचे कम दे अगर पता सी थी कि ना सो यो बपा नो बेसिकली चिकम दे अगर बुनियादी कौंसल चिकम दे अगर यूनियन कौंसल हो जमुंगा वाला पद अगर के सिस्टम के चिकम दे अगर कता सो गो रही नो अगर विलेज कौंसल दे दागी यूनिट देर जात का कम शवे सही तो बुनियादी तो गवान के थ्री टीयर्स के इलेक्शन दगदाओ छ डेवोल्यूशन ऑफ पावर का रियल सेंस की मुंगा को नो आगे के इदारे मुस्तकम कुल वाड़ी ओवरलैपिंग न बच पिटल वाट मगर ओवरलैपिंग मुंगो पवदीस तरीके माने काउंटर कुल इशू छे फोकस्ड वी लका द द रिस्पांसिबिलिटी ऑफ पावर जिकम दे या अथॉरिटी अका फोकस्ड वी बट देयर लिमिटेड दे क्योंकि लका व्हेन इट्स काउंसिल जिकम दे अगर देयर ग्रास रूट छोलो अल्ट ऑफिस हम सदे अल्ट एस्टैब्लिश्ड सर्विसेज दी दगा शांति तहसील कौंसिल या सिटी कौंसिल छि मुंगो वर दवाई पखारनु की दोबारा बंदिया तो इलेक्शन दपारा चूंकि नवे लोकल गवर्नमेंट एक्ट रागले लो पार सरामी मुश्वर नो आगे की द विलेज काउंसिल और नेबरहुड काउंसिल साइज दगा शोल लक डिलिमिटेशन पके पकार ओवर सर द तहसील काउंसिल संग मामख नवे डिलिमिटेशन जी नो आगे चूंकि द सुबाई हुकूमत द टाउन सरा लगा सुबाई हुकूमत पर असिस्ट कई दगा इलेक्शन कमीशन को अल्टीमेट डिसीजन बदागे इलेक्शन कमीशन आ नो वक्तन खा गवर्नमेंट जमुंगा चिकम लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट आज विद इन टाइम अगर डी लिमिटेशन मुंगा करे दे इलेक्शन कमीशन दा आगे पार्टी रवान करे दे सही पर उन चिकम दे पारी की यो पेशी छवे दे इलेक्शन कमीशन के हाई कोर्ट हम दागे प्रॉपर फॉलो अप भी लगया दे नो जमारा ख्याल है कि संग इंशाल्लाह छे अगर ड्यू प्रोसेस पूरा शिकम से इलेक्शन कमीशन बखाम खाकी दे डी लिमिटेशन तक छे दा बहरी की कवल नहीं पका सही बात नो मिलता थी उकड़ला नो क्या खुदा ना खास्ता सभा इंतजामी मसाइल हो मुझे सही कामरान साहब दा हम रातो वे कम चे कबाइली जिले च कम दा गमंग सर जम शुए पदा कि सब प्लान दे दल तक बा दा लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन कल की दागे दा हल्का बंदियां हम डेर ज्यादा मसला दा ता उस गणे चल तक वापस कम तरीका बांधी की गी और कल बदा गल तबल दिया तो इलेक्शन की गी ब्या इलेक्शन ब कबाइली अजला च कम उस दलोई पख्तूनख्वा है सदी टोलो की बयोजे की कागा मरहलावा की और कागा पयोजे बांधी और टूल जीनों की भाई हो जी दासी बनी जी पक्का भाई दिया अस्लाव के वो बियल टाइम बांधी की जो पनूर अस्लाव के
دا زمونږ د سوبې حصہ ده د لوی پښتونخوا حصہ ده نو په دې کې خدا خبر نشته یو ځای وکي ټول سفیر بلدیات پروگرام کی مونږ ډېر خټ مشینری چې کوم ده خپل ٹی ایم ایس ته حوالہ کړل چې هغه الته کې ڈیولپمنٹل کارونه شروع کی الته کې چې کوم بیسک میونسپل سروس دي هغه باندې کار شروع کړو تاسو کتلو هغه کې مونږ ډېر سٹیٹ آف دی آرٹ مشینری ورکړل الته نو په قبایلی اضلاعو کې چې دا دومره غټ ٹرانزیشن را روان دی الته کې آلریډی ایکټیویټیز شروع شوې دي زمونږ ٹی ایم اوس دي زمونږ پوسټونه سمشن شوې دي ویلیج کونسل نیبرهود کونسل باندې چې کوم غوسه ودوا ویلیج کونسل مونږ ڈرافٹ جوړې کړی حکومتی مشینری اسٹیبلش کری مونگا ایکٹیویٹیز شروع کری ٹریننگ عوام کی آگاہی دپارا مونگا یوسل شل سفیر بلدیات ٹول ایکٹیویٹیز قبائلی اضلاع کی زمونگا ڈیر خصوصی فوکس ہے اس شکم دے انشاءاللہ پا لوکل کاؤنسل بورڈ کی تا ٹی ایم ایز فیسیلیٹیشن دا پارا مونگا یو سپیشل ٹیسٹ جوڑو دا قبائلی ازلاو پا قبائلی ازلاو کی کم ٹی ایم ایز جوڑی گی اسٹیبلش کی گی آغاز ہے کہ زمین سٹاف دا آغاز ہے کہ عوامو تا مشکلات نہیں اور آغاز با سپیشل ٹیسٹ بدا شے فیسیلیٹیش کی دا دینا علاوہ مونگا پا لوکل گورنمنٹ کی دا وی سی این سی یا دا اے ڈی لوکل گورنمنٹ دا پارا مونگا پا ڈی جی لوکل گورنمنٹ آفیس کی شکم دے یو ڈائریکٹر فاٹا تاکہ دا پارا مونگا ریکویسٹ لے گلے آغاز با زمین ہائر کریشی صحیح ډیر مننه کامران بنګر سے مونږ ته د وخت را کولو دا مو اني خصوصي د بلدیاتو چې کوم دغه هغه هم دغه ویل چې کوم زمونږه الیکشن دی پر روان وخت کې هغه ډیر زر بوشي او صرف یوازې په خیر پښتونخوا کې کم چې زمونږه سټل ایریاز په دې کې نه قبایلی ضلعو کې به هم چې کوم دی کیږي دغه د چې کوم زمونږه ډومبه ایشو په دې باندې مونږ خبرې وته اتر یو کې مبش تاسو هم ډیر مننه مونږ تم ټایم راکو ګرانو کتونکو اوس زو بریک طرف ته بریک طرف نو راځو او په قبایلی جرګو سیستم باندې ما خبرې اترې کوو پروگرام کې یو ځل بیا هرکلی خبره به کوو د قبایلی جرګې سیستم حوالے سره چې کوم دغه قبایلی ضلع چې کوم دی نو په خیر پښتونخوا کې زم شوې او بیا دغه دا قبایلی جرګه چې کوم دی نو هغه موجود ده هغه چې کوم دی دغه د خپل روایتو مطابق خپلې فیصلې او خپلې مسلې دغه تل کې حل کړي دغه شان کومګو ګورو په دغه قبایلی مشران دغه تناس وي او د خپل قومونو د خپل چې قبیلو چې کمی مسلې هم راځي په دغه قبایلی جرګو کې چې کم دی هغه حل کولی شي دغه شان دغه قبایلی جرګې ته قانوني تحفظ ورکولو چې کم دی هغه فیصله شوې ده او دغه شان سالیسی کمیټي به جوړولی شي د هر سب ډیویژن په سطح باندې په دغه سالیسی کمیټې کې به شامل وي د دغه اډمنستریشن چې کم وي زمونږه ډیسټریکټ د هغې به لس ممبران شامل وي د هغې نه علاوه به چې کم دی دلته کې موجود وي دغه د کم چې قبایلی مشران دی هغه به هم په دغه کمیټې کې موجود وي او دغه شان دغه فیصلې به کوي دغه چې کومه سالیسی کمیټي جوړیږي دغه به څومره مؤثر وي څومره فیصلې به په دغه قبایلی جرګو کې کولی شي او بیا د قبایلی جرګې او دغه د سالیسی چې کوم کمیټي ده د دې ترمنځ به څومره کنفلیکټ راځي کومګو ګورو دغه چې کوم قبایلی علاقې وي هغه خیر پښتونخوا سریزم شو اف سی آر چې کوم هغه د هغه ځینې ختم شو او دغه زمون کم د 1973 کم کانسټیټیوشن دی او کم قانون دی هغه هم د غلطه کې چکم دی نو لاړو دغه علاقو کې هم هغه اپلای شو بیا دغه شان د دغه علاقو خپل یو روایت دی خپل چې دغه کمی ٹریډیشن دی پاغه باندې دوی روان دي او دغه چې کم مسلې دي د جرګو په ذریعہ باندې دوی حل کوي هغه د دغه علاقو یو کلچر هم دی چې کم مشران راټول شي په دغه زیونو کې او بیا د خپل کشرانو د خپل قبیلو ترمنځ چې کم مسلې وي هغه حل کوي بیا دغه شان حکومت سره یا چې کم چارواکو سره کم مسلې راځي هغه هم د قبایلی مشران ورزیو کینی وسري او دغه شان دغه سيزونه الته کې ډیسکس کی دغه مسلې ډیسکس کی دغه حل روباسي دغه شان فیصله شوې ده چې دغه قبایلی جرګو ته به یو قانوني تحفظ ورکول شي دغه قانوني تحفظ چې کوم دی هغه به څومره اوس مؤثر وي دغه سالیسی کمیټي چې جوړ شي په دې کې به کومې کومې فیصلې کیږي دغه قبایلی مشران په دې اړه باندې سوای دغه چې کوم قبایلی جرګه سیستم و آی کې چې کوم دی څومره فرق دی بیا دغه سالیسی کمیټې کې به څومره فرق کی د دې ترمنځ به کنفلیکټ څومره راځي په دې باندې به خبرې اترې کوو او دغه شان موږ به قانوندان اخلو د قبایلی علاقو نه چاغي په دې اړه باندې سوای
دغه قانون سوی دلته کې او بیا دغه چکم ټریډیشن دی دغه علاقو هغه په دې باندې سوی مونږ وکړو چې دغه کم قبایلی جرګې وی پای کې دغه مسلې حل کې دی د دینه علاوه چې کم دی د دوی کمی شخړې براتلې د حکومت سره یا د نورو چارواکو سره هغه به هم په دې ځونو کې حل کې دی بیا دغه چې کم سیستم نوی روړو په دې کې څومره فرق دی په دې باندې خبرې اترې کوو بشیر وزیر اډوکیټ موږ سره موجود دی دا غینا پښتنې کو چې قانوني حیثیت د دې سره او د بسوم رموز سره وي بشیر وزیر صاحب ډیر مننه تاسو موږ له ټایم راکو تاسو د پروګرام کې هر کلی وایو بشیر وزیر صاحب داراتو وای چې کم قبایلی جرګې سیستم ته قانوني تحفظ ورکړل کېږي سالیسی کمیټي جوړی کی دا به څومره موثر وي دی کې به کم کم فیصله کیږي سر دی کې خدا صدا چې مو خو اسی کا ستا باندې ورته وګورو کنه جی قبایلی جرګې ته چې کم دی د قانوني تحفظ و د مرجر فاټا مرجر نه مخکې مونږ دا جی دا په کار دا صورت د اسیاخه ول او په دغه باندې دا په کار دی په دې زور کار دی جی چې په دې کې چې کوم دغه جرګه کونسل دی په هر تحصیل کې په هر ډیسټریکټ کې هغه دی مقرر کړ چې نو دا د اسیاخه او دغه سبا سنتن سی دا اوس چې کوم د دې دغه ور کوي نه دی کې اوس دوه مسلې دي مونږ بیسیکلی اختیار کې ختم شو مرجر وشو اوس زمونږ چې څومره مخالف دي څومره ټریټری دا هغه انډر دی لا اف کم سی پی سی دا یا سی آر پی سی دا کم کامن لا دا زمونږ د پاکستان هغه لا د ټریټ کیږي صحیح اوس کم دی دا جرګې یا دغه تحفظ ورکوي قانوني آی کې به اوس کنفلیکټ وي ځکه چې قانون دلته زمونږ کم زمونږ د کامن قانون دی هغه لاندې ټول پروسیډینګ حل تکیږي صحیح او جرګې سیستم په هغه کې د غنښت او پای کې یو د غشت اربیټریشن اکټ ورته وایي صحیح چې اربیټریشن چې کم کا خلق چا په منځ کې یو معاهده وشي هغه لاندې بیا په دې اربیټریشن یا د اربیټریټر په تر باندې کم یو معاهده وکي هغه ته بیا قانون یو تحفظ ورکړي سی پی سی او په هغه لاندې دعوه کولی شي دلته اوس بچ دی یو دا قانوني تحفظ قبایلی جرګه ته ورکی او بل طرف ته مونږ په کامن لا چې کوم دا زمونږ د لینډ هغه لاندې زمونږ پروسیډینګ کیږي نو د دې با ریزلټ چې کوم وي هغه به ځکه ولټوي چې هلته جرګه په هغې دغه شتنه او دلته جرګې سیستم چې کوم دی هغه مخکې زمونږ پخوانی چې کوم جرګې سیستم دی اوس نه دی نو لهذا په دې اوس چې کوم دی دا قانوني تحفظ ورکوي په دې کې به کنفلیکټ شي صحیح ځکه چې زم لا مونږ ته اکسټینډ شو فاټا ته جی نو هغه لا خو زمونږ دا کریمینل پروسیجر چې کوم دی سی پی سی سیول پروسیجر چې کوم دی هم دا غدا چې څنګه کی پی دا ځکه چې کی پی مرجر و شو بالکل او اوس کدي نوې پکې دا یو دغه جوړی نو دې کې به په انصاف احستلو کې باندې دغه پیدا شي مشکلات پیدا او داراتو وای چې کوم مشکلات داسې راځي چې هغه به انصاف اغستو کې کوم دی دغه خلکو ته مخې ته راځي دا هیڅ مشکلات وي لیکن ګوره زمونږ چې کوم قانون دی پاره کې ایویډنس دی جی پاره کې کراس ایگزامینیشن دی پاره کې ډاکومېنټری پروف دی ایز ویل ایز وربل پروف دی جی وټس از دی جرګه کې بس راځي چې یو کس به یو خبر اوران ابل کس به طالبانی ټول جرګې چې بیا به مشورت کوي جی او هغه به یو فیصله ور کوي نو هغه فیصله کچر ته مونږ په دې کان عدالت کې یا په کم زمونږ اوس متوجه کړندې هغه کې مونږ امپلیمنټو نو هغه مونږ لپاره نقصان دا دی چې پای کې باندې پراپر ویټنس پیږي هغه کې باندې پراپر ډاټا پروف نه تا پاتلی نو څنګه یو طرف ته به هغه یو خبره وکړي اب لیکن نو زه ما غو مخکینه اف سی ار سیستم سو چې په دې کې خو بیا زمونږ چې کوم دا مرجر یا دغه شوی دی کوم اکستنشن شوی دی لا نو دا به آسه پاتې شي
صحیح دا هم راتو وای بشیر وزیر صاحب چکم دغه کمیټي اوس جوړیږي په دې کې خو با چکم دینو ډیسټریکټ چکم ایڈمنستریشن دی داغي ممبران به پکې هم وي قبایلی چکم مشران دی هغه پکې هم وي تقریبا 50 کسو په دغه سالیسی کمیټه کې وي بیا خو په دې کې صدمر مشکلات نه وي ځکه چې قبایلی ضلعو چکم ټریډیشن دی کم کلچر دی هغه به هم چکم نمائندگی د په دې کې وي او دغه فیصله بیا کیږي دا خو وګوره داسې لکه په قانون کښې چې ته تجربې شروع کړې که نه جی ځکه چې صحیح دی په دې کښې به مستانم کښېني خو دا خو مخکې مونږ دا وو چې که څو پورې مرجر نه وی څو پورې دا لا مونږ ته ایکسټینډ شوی نه وی نو دا سیز چې کوم وو دا پاسیبل وو او دې سیز به ریزلټ ښه وی صحیح مونږ دغه وشو شوه نو زما خپل اوپینین دا دی چې دې به او د دې کښې به مشکلات زیات وي نه کې صحیح بشیر وزیر صاحب دا راته وویل تاسو خبر وکړه چې مرجر نه وړاندې که دا شوی وی نو دې فایده به وه اوس یې فایده نشته د مرجر نه وړاندې به یې څه فایده وه اوس یې ولې فایده نشته دې کښې څه ډفرنس دی د مرجر کښې مرجر نه وړاندې به داسې فایده وی جی چونکې آلریډي مونږ خو په هغې ټریډیشن کښې روان زمونږ ایف سي آر چې کوم وو هغې مونږ ته یو دغه پرووایډ کړی وو پروسیجر صحیح چې هغه به ایلډر آف کونسل چې کوم وي هغې ته به واک ورکړی کېږي هغه به نایټ چې ډیس کښې چې کوم وي هغه خپل اوپینین یا خپل کوم ډیسیژن وي هغه به سبمیټ کوي لوکل ایډمنسټریشن او هغې کښې به ویدین 15 ډیز چې کوم وي هغه هم کونسل آف فیلډرز مقررېږي دواړو طرفو په خوښه به وي که نه صحیح نو هغه سیز چې کوم وو هغه روان وو په هغې کښې یو دلته زمونږ په زما په دغه باندې چې کومه ما وکته پخواني چې کوم مشران وو هغې به فیصلې کولې خو په خپل ذهن او په خپل وړاندې مطابق صحیح مشران انفلوئنس څنګه چې په ګورنمنټ ادارو کښې چې چا انفلوئنس یا پولیټیکل اپروچ وي نو هغې کار کېږي او هغې کا څه ورته وایي انلیګل کار او بل که لیګل کار وي هغه به په پراسس تېرېږي خو پراسس کښې به هم ده ته مشکلات وي او سر ته به ونه رسېږي دغه شان ته زمونږ چې کومه جرګه سیسټم وو په ایف سي آر ټایم کښې هغه خلکو په دې خلکو ته لاړو کنورټ شو چې هغه به یو فارق سره به ملو بل فارق ته به ډېر هم په حقه وو خو حق به لاندې سپریس کړو هغه بل باندې صحیح ډېر مننه بشیر وزیر صاحب مونږ ته د ټایم راکولو دا بشیر وزیر ایډوکیټ د هغې هم دغه وینا وه چې کوم زمونږ قبایلي جرګه سیسټم وو او بیا نه وي چې کوم سالیسي کمیټې جوړېږي په دې کې چې کوم دی لک پرازي قانون چې کوم دی تا نه ایویډنس غواړي تا نه چې کوم دی ویټنس غواړي او ګواهان غواړي په جرګه سیسټم چې کوم دی نو هغه دې نه ډېر زیات بیا ډفرنټ دی پای کې چې کوم دی نو اختیار چې کوم دی مشرانو سره وي یو کس را چې خپله خبر وړاندې کړي او په هغې په بیس باندې بیا فیصله کېږي ګرانو کتونکو اوس یو بریک طرف ته بریک طرف نه واپس راځو او بیا خبره کوو د تعلیم حوالی سره او چې کوم دغه دوباره نوې سکیم شروع کیږي د پرایمری نواله تر میډل پورې په دې باندې خبرې اترې کوو پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی خبره کوو د تعلیم حوالی سره صوبایي حکومت فیصله کړې ده چې په دغه سرکاري سکولونو کې به چې کوم دی نو سیکنډ شیف شروع کولی شي او په دغه سیکنډ شیف کې به د پرایمری نه والا میډل پورې چې کوم دی نو ماشومان سبق وایي او دغه چې کوم سیکنډ شیف دی دا به نجی شعبې ته ورکړلی کېږي په دې به ټینډر کېږي او دغه شان د چا ته چې ټینډر جاري کېږي هغه به دغه ماشومانو ته سبق ښایي او بیا دغه ماشومانو چې کومه خرچه ده هغه به حکومت برداشت کوي د هغې فیس به مقرر کېږي د دغه دریو کالو منصوبه ده د آغاز به کېږي که مونږ وګورو دغه چې کوم سیکنډ شیفت چې کله شروع شوی او دغه د ای این پی په دور کې هم شوی او دغه شان چې کوم سرکاري سکولونو پای کې دغه سیکنډ شیفت کې او ماشومانو ته سبق ښودلی کېدو دغه چې کوم ټیچرانو په مارننګ شیفت کې به سبق ښولو په ایوننګ کې به هغه هم دغه ماشومانو ته سبق ښولو هغوی ته چې کوم اکسټرا پی وه هغه به ورته میلاوېده او دغه ماشومانو ته به سبق ښودلو که مونږ وګورو د پرایمری لیول باندې هم دغه چې کوم زمونږ سټریټ چلډرن دي هغه د اکرا واوچر سکیم لاندې چې کوم دی نو په دغه سکولونو کې سبق وي مختلف پرایویټ سکولونو کې دي دغه شان
اغی ته چکم دینو پر منچ پر ہیڈ چکم دینو 500 روپیز چکم دا اغی فیس ته هغه هم دغه پرایویټ سکولونو ته ورکړل کیږي اغی ته کاپه کتابونه او دغه شان چکم یونیفارم دغه هم ورکړل کیږي خو په دغه کې هم چکم وګورو تیر دوه کال راسي مشکلات راغلي دغه پرایویټ سکولونو ته چکم دینو دغه پیمنٹ نه لشي په دې باندې با خبر یاتره کو دا وخت مونږ سره زمونږه همکار محمد ارشاد سے موجود دی هغه د تعلیم په محکمه باندې چکم دینو هغه د دوی بیټ ته او په دې باندې جوړ نظر ساتي په ایجوکیشن باندې ارشاد صاحب تاسو پروگرام کې هر کلی وایو ارشاد صاحب کومو ګورو دغه شان اکرا واوچر سکیم چې څنګه شروع شوی او دا غي بشان سیکنډ شفټ چې کم دینو پرایمری نه والا میډل لیول باندې هم دوباره شروع کولو فیصله شوی دا او دغه با یو پرایویټ شوبې ته ورکوي تا اوس غنی چې دا به سمره موثر وي دی کې با چې کم دینو سمره ماشومان سبق وای او دا به تر کوم پوری جاری وي تا اوس په نظر لري بلا صاحب کومنګ تعلیم خبرو کو دا تجربه چې کم نه دا سوچ نه شوی دا تیر عوامي نشل پارٹی حکومت کې هم دا سیکنډ شفټ کم دی لکتاسنو شروع شو هغه وخت کې به دوی دا کم ایکسترا پیمنٹ چې بکیدو د سیکنډ شفټ نو هغه به د سرکاري سکولونو خپل استادان به واغی ته بکیدو وس د موجوده حکومت دا چې کم نجی شعبه ده نو پای کې انوالو کړی دا واغی ته ورکولو فیصله کړی دا او جو الله صاحب کومنګ د خپل نظامی تعلیم تر وګورو نو منګه په خپل پاغه باندې زمونږ ادم اعتماد دا دی چې موږ وګورو زمونږ څومره ټیچران دي په سرکاري سکولونو کې یا دا ښایي په سرکاري محکمو کې مداري ماشومان چې دي نو هغه په خپل هغه په پرایویټ سکولونو کې سبق وایي نو اوس خو دغه ټرین چې کم دی نو اگر موږ وګورو زمونږ وزیر مشیر تعلیم چې کم مخکې وو دغه شان وستي ډایریکټر ایجوکیشن دی دا هیڅ خپل ماشومان دی دغه سرکاري سکولونو تر اوسه دي او دوی کوشش هم دا کوي چې په دغه سکولونو باندې دغه اعتماد بحال کړي شي خو کومنګ دغه زما په خیال کې سرکاري سکولونو کې دغه په سیکنډ شپ کې د پرایویټ سکولونو ته پرایویټ شوبې ته راغور کی نو نتایج ظاهري خبره ده چې خراب شي او دغه وجه د هم موږ ایشو چې کله زمونږه په سیکنډ شپ کې دغه شروع شي او هغه بیا دغه سرکاري سکولونو ته هیڅ کیږي نو ما شانې غزور سیستم څنګه چې په ساحت کې دا شانې بیا په ایونینګ کې هم کیږي نو که فرض کړه دغه کې نجی شوبه انوال شي او د غیر لپاره دوی یو دبل دغه دا هم کړی چې دغه به ټینډر په ذریعہ باندې کیږي دوی به ګوري چې کم فرم دی هغه دې ته کم کنسلټنټ دی هغه په کم ماشومان لپاره فیس مقرر کړي نو هغه ته دا ورکړي نو دا غي سره ځوله زما په خیال سره دا یو فائدہ دا کیدی شي چې جی دغه ماشومان ته به هغه شانی سبق ویل کیږي هغه شانی ماحول بدیت ورکړي صحیح ارشاد صاحب کومنګو ګورو څنګه چې اکرا ووچر سکیم لاندې په پرایمری لیول باندې دغه ماشومان چې کوم دی پرایویټ سکولونو کې سبق وای دغه شان دوباره ټینډر جاری کول او ضرورت خونو دغه میډل پورې کومنګو ګورو دا خو ډیر یو بد تجربه وو ته موږ وایو زمنګ د صبحی شملې مخې ته دغه استادان براتل دغه سکولونو مالکان براتل پښواد کې هغه د وزیر اعلی هاوس مخې ته وزیر اعلی صاحب د کور مخې ته هغه احتجاجونه کړي دا هره ورځ یو بد تجربه چې پای کې په سکولونو کې ماشومان به داخل کړي وو په دغه سرکاري ماشومان په سکولونو کې داخل کړي وو او داغه پیمنت چې کوم نه غیره لپاره بیا دغه سکولونو چې کوم مالکانو داغه استادانو داغه تنخواګانې بندي وي نو هغه ته ډېر زیات مشکلات وو دا تجربه خو زما په خیال سره کامیاب نه وو وس ګورو چې د سینه د اجرایي په زما په خیال سره دغه شانی په ماشومان ته دغه په سیکنډ شفټ کې په پرایویټ دغه باندې دغه ورته شي او لږ زیات توجه وکړي چې ماشومان د پر دغه منتوبه چې کوم ده دغه لږ خل صحیح ډیر مننه ارشاد صاحب مونږ ته د وخت را کولو کومو ګورو دا کم اکرا وچ سکیم لاندې چې دغه ماشومان داخل کړی شي په پرایویټ سکولونو کې هغه چې کم پیمنٹ ته هغه خو تقریبا یو دوه درې کال او چلي دوه تیر دوه کال راسي دغه مسلې اوس هم زیاتې سیوا شوې دي او زه په ځای احتجاج کوي کم چې دغه اوس دوباره د پرایمری لیول نه میډل پورې کم سیکنډ شفټ شروع کیږي دغه امید ساتل کیږي چې دغه ماشومان چې کم د تعلیم نه محروم دي هغه ته تعلیم ورکي او دغه چې یو نوې کم اقدام روړي دغه حکومت دغه امید لرو چې دغه کامیاب شي خو دغه کومګو ګورو د حکومت لخوا سو داسې منسوبي دي چې شروع شي وي خو بیا دغه خیال نه ساتل شوی هغه کبیا د منسوب باندې چې کم کمی دي دغه د وجه دی یا زمونږه چې کم اډمنستریشن لیول باندې کم کمزوري ده هغه هم زمونږه کېدې شي نو دغه چې کمی مسلې دي ضروری ده چې
پدغه منصوبه شروع کیږي چې دغه زمون کم کمزوري پاغه باندې هم قابو موندلی شي. ګرانو کتونکو داو د نورو ورځې پروګرام اجازه غواړو. د الله پامان.